بسم الله الرحمن الرحیم صلی الله علی سیدنا محمد. د مدینه منوره تاریخي او مشهور جماعت مسجد قبلتین را ورسېدو او دا هغه عظیم جماعت ته چې په دې کې قبله بدله شوې ده. حسه درې قول دي. یو قول دا دی چې ماسپښین په مانځه کې مسجد قبلتین کې قبله بدله شوي. دویم قول دا دی چې مسجد نبوي شریف کې مازدیګر مانځه کې بدله شوي. او دریم قول دا دی چې مسجد قبا کې په سحر مانځه کې بدله شوي. خو دغه درې واړو اقوالو تطبیق داسې دی چې قبله په مسجد قبلتین کې بدله شوي. رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک دلته ماسپښین مونځ کولو 2 رکعاته شوي وو چې آیات نازل شو فول وجهک شطر المسجد الحرام. نو رسول الله مبارک په مانځه کې راتاو شو او بیت الله شریف ته مخ کړو. دا مدینه منوره د مکه مکرمه بیت المقدس بالکل مینځ کې واقع ده. نو رسول الله مبارک بیا باقاعده 2 رکعاته بیت الله شریف ته وګو او بیا چې مکمل مونږ کوم شوه دی بیت الله ته اول نو هغه مسجد نبوي شریف کې مازیګر مونږ شوه دی او د قبا والا خلک سحر په مانځه کې ولاړو مسجد قبا کې چې هغه ته اطلاع ملاو شو چې قبله بدل شوې ده. نو هغه د سحر په مانځه کې بیا بیت الله شریف ته تاو شو. نو قبله په دې جمعات مسجد قبلتین کې ماسپښین په مانځه کې بدل شوې ده. او ماشاءالله ډېر ښایسته جوړ شوی دی و ډېره توسیع پکې شوې ده. مکمل دغه پل باندې دغه حصه جوړه شوې ده او د ډېرو مونځ کوونکو گنجایش اوس په دې کې موجود شو. ډېر کسان په دې کې اوس مونځ کولی شي. دا د ښځو مصلی د دلته ښځې مونځ کوي زنانه چې کومې دي او دا د نارینهو جومات حصه ده مسجد القبلتین او دا ښایسته برانډه د پیزار ځایونه. بسم الله والسلام علی رسول الله اللهم افتح لي ابواب رحمتک. دغه موجوده محراب بیت الله شریف مکه مکرمه ته کوم ده او دا هغه زوړ محراب نشان چې کوم بیت المقدس ته اصل کې دا محراب خلان دیو خو دا بر زکه جوړ کړو چې سینا سادهګان کسان بیا بیت المقدس طرف ته مانځونه نه کوي. دغه چې دا بیت المقدس طرف ته محراب په دې ځای باندې موجود او دا ښایسته حال لوی جومات ته او دغه اوس موجوده کوم محراب چې ده چې کوم بیت الله شریف مکه مکرمه ته ده هغه دا ده. الله دې هر مسلمان ته د دې ښایسته او مقدسو ځایونو دیدار بار بار نصیب کړي. آمین ثم آمین بحرمت من كان نبيا وآدم بين الماء والطين عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم.